سو پکلار کی نی جی اللہ لوی باچارے خیر بشی ریم دادیا دا سنگ او شو سانگا خر سنگا لاڑا چرتا لاڑا دا سو پشان خو زی مہرانم جی اخر دا سی او شو ریم دادیا تما سرا دھوکا ہونے کے مو خو استا سو دا خو خوری خان جی دھوکا بولی کو سانگا خو استا سو امارت تے اچھی ہر زی وی زبر والا کلا بہرا والی دا خلق چی ما سر راغلی دی دوی ته سویم دا خلک چې ما خپل ډوله نه خپل د عزت جنازې ته راوستي خانجي موږ خو ستاسو د خپل خاورې و جي خو تا خو دا خاور ځان په مخ ونیستې نه خانجي خدای دې نه کړي دا بارخانې خو ستاسو خانانو په وجې آباد دي جي لک مولت مال راغی او بیا موږ خو ستاسو د خپل خاورې و جي Thank you.
دفتر غمود دا اوس راغلی بالکل نوی بازار ته راغلو ما روړل بنگړي والے ځه داس خپل چمکدار بنگړي شرنګار بکی لاس کې دی وسري سرخیانی یې جنی ته به اخر تر کمی پوری تش لاس ګرځي د جنکو په لاس بنگړي شړنګو نه کی چې په شونډو باندې خپل سری سری سرخې پوری نه کی نو هغه هم لاس جنکوالی وی جنکوالی تاسو جنکوالی کونتون تم ته جنکوالی وی مور بی بیراشا وګوره رڼاړو زما خبره نه مني ورته ویم بنگړي واچوا نور څه سودا واخلا داسې تش لاس به ګرځي خوی دته کنه رڼا لوري مور بی بی ما خو لا ستا د زوی غم هېر کړی نه دی څنګه لې چیډه کې کوم شونډې سرې کوم سترګې تورې کوم چاته زه کونډه یم کونډه مور بی بی ستا خو په کور کې ځوان شته که نه رڼا به دې په کور پاتې شي اسرار خان درته یادومه ښه ښکلې ځوان دی اسرار غاړه نږدې څه وکړم ګنې نو هم دغه شان کونډې رنداریانې لیرونه په نکاح اخلي ټول خلک لګیا دي چې تاسو او یوسف تروغه کوئ دا څوک وي تر څو چې مې د یوسف سر ته مور جړولې نه دا روغ نه شي کېدی زه به د غرم نه مړې دشمن ته څنګه بخم او که نه ما مته دا وي چې شمروز خان په مټو او په دولت د چانه کم نه دی خو چې د بلې نه د خبر کم بیا دې څه اورېدلی دی یوسف په کلي کې لیدلی شوی دی په کلي کې ډیر نا وخت کو خدای خبر چرته ورک شو دا ګلابي ګلابي ګلابیا څنګه څه شو تا ته هم څنګه څه شو هانجی یو کار شو چې ما څنګه په سترګو نه لیدلې ګلابیا دروغ مه وایه رښتیا رښتیا حال وایه زه نه یم خبر که زه مو خدای ګره ته پته شته څنګه نه یې خبر دا د دې خبرو ځای نه دی راوای شوی ګاډي کې واشه یې ګاډي کې
دا کم زیبی هم زو خودل تطیر یاریگم ما یاریگا سانگی بچه دا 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 ملک حیدر قلا دا دل تتا پاسی اسو کب نشیرات لے خو مامو دل تا با گزارا گرا نشی دا بسی کی گیا اخ دے با خیر کی سانگی ما تا دا ملک حیدر دا قلانا بل یوزی محفوظ نخ کار کی دو سانگی شاید محمد خان و رحمداد خطا تا معلوم دی آغی بتا پسی گرزی سانگی زما پا ملک حیدر بانے دا ہر چانا زیادت دبار دے ملک صاحب با کل رازی آغی ابی جرگی رتلی دی اس براشی سنگر اغلی ملک بابا زستا سنا د سانګه د پاره پناه غواړم ملک بابا سانګه په خپل مان کې واخلې تاسو له خدای پاک ډېر طاقت درکړې ده د خدای لپاره ملک بابا دا مظلومه ده د دې مدد وکړئ تاسو د خپلې رنګینې دنیا خلک یې موږ ساده شړل بډل قبایلي پښتانه یو د دې ځای د پناه غوښتو مطلب دا دی چې زموږ شډل دنیا به قبلولي ملک بابا څنګه هر څه پوهېده